رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم نبيا وبالقرآن إماما وبالمؤمنين إخوة أستغفر الله الكريم العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه وأسأله التوبة غرانكتونكو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نن چکما ورځ دا د ذلحجې د مبارکې میاشتې اتلسم تاریخ دی او د اسلامي کال دولسم میاشت ده او د میاشتې ختمېدو نه بعد به محرم میاشت شروع کیږي چې هغه اولنۍ میاشت ده آخري میاشت د اسلامي کال د ذلحجې شریفې د حج د میاشتې په اتلسم تاریخ باندې د حضور نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم زوم د قرآن کریم جمع کوونکی جامع القرآن د حیا او د سخاوت شان او د عظمتو د عظمتونو بلندی ته رسیدونکی شخصیت حضرت سیدنا عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ په دې ورځ باندې شهادت جام نوش کړو نن په دې ورځ باندې به موږ د هغوی مبارکو د شان په حوالے سره دوه درې خبرې مختصر عرض کوو او سره ورسره د شهادت په حوالے سره هم یو اشاره عرض کول غواړم آغاز د شهادت نقول غواړم چې حضور نبی کریم صلی الله علیه و سلم زوم خلیفہ ثالث دریم نمبر خلیفہ د اسلام حضرت سیدنا عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ څنګه شهید شو مختصر دو ټوک الفاظو کې د وخت اختصار په بنیاد باندې عرض کوم دوستانو حضور نبی کریم صلی الله علیه و سلم مبارک یو ورځ د خپل درې وړو خلیفګانو حضرت ابوبکر صدیق حضرت سیدنا عمر فاروق حضرت سیدنا عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ په بل روایت کې د څلور وړو خلیفګانو حضرت علی شری خدا رضی الله تعالی عنهم اجمعین سره روانو چې کله احد غرته په خطو باندې شول خو بخاری شریف کې درې وړو خلیفګان ذکر دي نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک کلا سر د خپل صحابه کرام او خلفای راشدین او احد غرت په خطوبه نشول احد غر محدثین فرمایي چې د خوشاله د وجنا په حرکت کې راغی ډیر زیات خوشاله شو او خوشاله کېدو به ولنا د دواړو جهانو سردار صلی الله علیه وسلم قدمونه په احد غر باندې اولګیدل او خلفای راشدین په دغه مبارک غر باندې ولاړ دي محدثین دغه حدیث لاندې لیکي چې دا ډیر د وجد د وجنا خوشاله د وجنا په حرکت کې راغی نبی پاک صلی الله علیه وسلم ورته ارشاد فرمایي اثبت یا احد فانما عليك نبي وصديق وشهيدان اي احد غر په خپل ځای باندې ودرېګا ټوپونه مو وه حرکت کې منازه تا ته پته نشته چې تا باندې څوک څوک ولاړ دي تا باندې یو نبی اکبر صلی الله علیه وسلم ولاړ دی بل در باندې صدیق اکبر رضی الله تعالی عنہ ولاړ دی بل در باندې عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ ولاړ دی او بل در باندې حضرت سیدنا عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ ولاړ دی نبی پاک صلی الله علیه وسلم ورته ارشاد فرمایي چې احد غر خپل ځای باندې په کلار ودرېګا تا باندې یو نبی ولاړ دی مراد ترنزانو نبی پاک صلی الله علیه وسلم یو در باندې صدیق ولاړ دی هغه نه مراد ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ او دور باندې نبی پاک فرمایي شهیدان ولاړ دي اغه دوه شهیدان نه مراد یو حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ شهید او یو حضرت سیدنا عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ شهید نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک پر ژوند کې نبی عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ ته دا زیاره ور کړو پیغام خوشخبری ور کړی وا چې تاسو به جامع شهادت نوش کوي او پتیر باندې یو بل روایت ته نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک دروازه ټکیږي نبی پاک د کمرې والا نبی پاک ارشاد فرمایي دروازه ورته کولاو کوي او ورته وایي چې تا د تا د پاره جنت ته چې کړه دروازه کولاو کړه نبی پاک پیغام ورته وړاندې کو چې نبی پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي تا د پاره جنت ته هغه بکر صدیق دروازه کې ولاړو نبی پاک لږ وخت بعد دوباره دروازه ټکیږي نبی پاک ورته فرمایل چې لاړ شه دروازه ورته کولاو کو چې دا سو کولاړ دی دروازه باندې هغه ته وایي چې تا د پاره د جنت خوشخبری ده وکړه هغه کې حضرت سیدنا عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ ولاړو لږ دمی بعد دریم ځل باندې دروازه کیږي نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ورته ارشاد فرمایلو چې لاړ شه دروازه کولاو کا او دروازه کې څوک ولاړ دی هغه ته وایا چې تا د پاره جنت ضرور شته خو لیکن مصیبتونه بم در باندې
ضرور راضی چکلا حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ دروازہ کی امون دلے شو ورتوی فرمائی تا دا پار جنت تے خو لیکن لگ مصیبتونو سر با ضرور استاسو مخا مختیار راضی آغا مبارکو فرمائل چھ الحمدللہ واللہ المستعان احمد دے اللہ پاک لرا چھ مالے پا دنیا کے دا جنت زیر راکو واللہ المستعان او دا اللہ پاک نا مدد غخت لکی گا اللہ پاک مددگار دے نو عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ تا اول نا نبی پاس صلی اللہ علیہ وسلم دا شہادت پیشنگویان ورکڑوی او دا حالات و دا خبر خراب دو پیشنگویان نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک ورکڑوی او اغا پیشنگوی او مغشان دے ثابت شوا چھے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک دا پیشنگیان و دا فرامین و مطابق عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ پا دور خلافت کے سے مجوسیان سے یہودیان سے عیسائیان او دارنگی سے پا مسلم نہاد مسلمانان چاہتا خوارج بھی لغوی پا خپل مینس کے اتفاقوں کو او عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ دا پارے فتنی روچہ تکڑی تردی پوری چی عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ پا کورنا چار چاپیرا محاصرہ اکڑا لکا سنگا نن سوا پا کشمیر کی محاصرہ اگر ہندوانو پلیتو کڑی دا دارنگی محاصرہ دا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ نا اوشوا او چلوی خورز پوری 40 دن پوری او غالباً دا کشمیر نن پینزل اسما یا شپاڑا سما ورز دا چی دا ہوئی نا محاصرہ شوی دا پا کرونو کے بندی او نور تا خوراک ملاوی گی نور تا دعائی ملاوی گی نور تا سکاک ملاوی گی نا بار چر دادلے شی ام دا شان دا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ مبارک بان چلوی خورز پوری کور تا دا تک را تک دا خوراک وغیرہ ہر سب بندو خو لیکن حضرت سیدنا عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرمائی چھے ما گزارشو کو چھے تاسو سا رائے دا کچھرے تاسو نورا صحبہ کرام اور ترالل چھے کچھرے استاسو خوخوی نمونگ دیر گنش میر کسان والاڑیو اسلحے را سرے دی مونگ مقابلہ شروع کو حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ اور ارشاد فرمائلو چھے زد چې زه شهید کړې شمه ځکه چې نبی پاک صلی الله علیه وسلم مات اول نه فرمایلی چې ته به شهید کیږي لکه څنګه ستاسو په حضور کې ما مخکې خبره وړاندې کا کچره تاسو د ما مقابله کې مقابلو کې د ما په طرف باندې مقابلو کې ډیر وینه بتوي شي دې طرف نه هم توی شي هغې طرف نه هم توی شي او بیا به هم زه شهید کیږم ځکه چې ماته یقین دی زه به شهید کیږم نو دې نه بهتره خبره دا ده چې نه دې طرف ته څوک شهیدان شي نه هغې طرف نه پلیته وینه توی شي بلکې زه دا غواړمه چې څه د الله پاک فیصله وي او د الله پاک فیصله دوستانو سوا حضرت عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ حضرت سیدنا عبداللہ ابن السلام رضی اللہ تعالی عنہ تا فرمائی چھے ما پا خلب ماند روجہ دا او ما بیگا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ما خوب کی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اولی دو راتوی فرمائل چھے اے عثمان غنی تا سخوا خدا دو آپشن والا ورکا دو اختیارات اے عثمان غنی نبی پاک تا خوب کی فرمائی چھے عثمان غنی دو خبر دی زدستا پا دستا مدد ہو کم چھے دا ٹول فتنگر و فسادیات دننا لرے کم او کنا ته دا غواړی چې دا کمه روژه ده په خوله باندې نیولې ده د روژه نن ما سره ماته کې عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ ورته ارشادو فرمایلو چې یا رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم بس نور دنیا کې زما ژوند نه دی خوښ ما د ستاسو دنیا کې رفاقت تیر کړی و دوستانه تیره کړې وه زه غواړم چې دا نن روژه زه د ستاسو سره ماته کم بیا چې کله دا خبر عبداللہ ابن السلام رضی اللہ تعالی عنہ ته حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ فرمایله چې نن زما د شهادت ورځ ده او ما نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک سره وعده کړی چې نن به زه ستاسو سره روژه ماتومه همغه ورځ باندې 18 ذی الحجہ د اسلامي میاشتې اخیری میاشت د کال د اسلامي په 13 تاریخ چې کومه نن ورځ ده په دې ورځ باندې دغې چې کوم خوارجو کوم فتنګرو فسادګرو دغوی حمله وکړه او په دروازو باندې رادننه شول او عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ په خوله باندې روژه او تلاوت ته قرآن مجید ته ناست و اولنې سپارې تلاوت شروع کړی و چې کله دې ځای ته راورسېدو چې فسیکفیکهم الله وهو السمیع العلیم دې ځای ته څنګه راورسېدو په همدې ځای باندې دغې فتنګرو فسادیانو خوارجو مجوسیانو حمله وکړه او په 18 ذی الحجہ د اسلامي په دغې میاشتې باندې جامع شهادت نوش کو هغه وینه مبارکه په دغې آیاتونو باندې اوس هم هغه قرآن مجید په عجایبګر کې موجود دی عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ وینه په هغې قرآن مجید باندې پرته ده دوستانو داسې مختصر غوندې ډېر زیات مختصر پس منظر چې ما تاسو په حضور کې وړاندې کو چې دا نن هغه ورځ ده چې عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ د اسلام دپاره جامع شهادت نوش کړی و
زمون مسلمانانو زمون صحابه کرامو تابعینو د دین اسلام د پاره قربانیان ورکړي کنن په کشمیر کې کم مسلمانان شهیدان کیږي شهیدان شول بزرګونو باندې په جیل کې گیر دي بزرګونو باندې او بلکې ټول په ټوله باندې کورونو کې محاصره دي او بندیان دي دا زمونږ د نننې تاریخ نه دی بلکې دا تاریخ د مخکې نه را روان دی خو لیکن دغه فتنګرو ته او دغه خودسرو خلکو ته او دغه کافرانو او هندوانو ته صرف په یو صورت کې زمونږ استادو هغه له شکست ورکول شو هغه دا چې مونږ استادو د الله او د الله د رسول په دین باندې کله کې منګولې او لګو بیا دغه خلکو شکست مقدر جوړیږي او کچره هغه هم د الله نه باغیان دي او مونږ هم په خپل دین کې باغیان شو نو بیا به داسې ظلمونه زمونږ مقدر جوړیږي مونږ به دعا دا وکړو چې رب العالمین یې خالق کائنات اے رب المشرقین اے رب المغربین د عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ د وینو د عظمت په خاطر د هغوی د شهادت په خاطر باندې یا الله زمونږ هم مرګ د شهادت نصیب فرمای او په ملک کې کشمیر کې او په مقبوضه کشمیر کې الله چې کومه فضا د خون رضا ده کومه فضا د بدامنې ده کومه فضا د فساد ده کومه فضا د بې سکون او د بې آرامۍ ده یا الله دغه پاکو وینو په خاطر باندې چې عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ نن ورځ باندې نن سونه کاله مخکې توی کړ وی الله دغه پاکو وینو په خاطر باندې په ملک کشمیر کې یا الله د امن او امان فضا راولې مقبوضه کشمیر یا الله په آزاد کشمیر باندې بدل کې او یا الله پاکستان ملک پاکستان له توفیق او طاقت ورکه چې چرتا په کشمیر کې مسلمانان دي چې دا غوي سره مرسته وکي کاغه عوام دي کاغه زمونږ سیاستدانان دي کاغه زمونږ پاک فوج دی او سلام دی زمونږ پاک فوج ته او سلام دی زمونږ ملک پاکستان لیډرانو ته او مونږ ملک پاکستان عوامو ته چې شانه بشانه ولاړ دي په حقیقت کې او اعلان د دې خبرې کړي چې مونږ ملک کشمیر سره مقبوضه کشمیر سره سنگ په سنگ باندې او شاه په شاه باندې ولاړو رب العالمین زمونږ استادو حامی او ناصر شي او څومره پلید خلک دي کاغه هندوان دي که عیسایان دي کاغه مجوسیان دي کاغه نجس کافر دي که څوک هم د اسلام خلاف دي رب العالمین د ورته اول هدایت نصیب کی که هدایت قسمت کې نی یا الله دستاسو دستا قانون دا د چاغوی له د قهر سپیړه ورکه یا الله د خپل قهر په سپیړه باندې مخونه تس نس کې او الله پاک د هغوی د مسلمانانو باندې د ظلم کولو نه منع کې مون سره یو کال دی یو خبرم گزارش کوم تاسو ته خو کال اخلم بیا تاسو سره خبرې کوم السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کم زینا اسما پشاور ما خبر کوم جی اسما خور سویل بغاړی جی ما تاسو نو دي تاسو خپل دا امي شوګر د پارا شوګر د پارا ټول بدن و سره دردونه کوي تاسو مخې و دي پم کړی و خو دې سره ټول بدن دردونه کوي دې د پارا و سره کې شوګر سره او بل امي جواب د پارا و سره خپل جواب د پارا جی او بل مې دا تاسو کول چې تاسو کومې و دي دې تاسو وایي کنه نو کدی کوم نه څه کمې خو نه راځي کوم مطلب چې زیاتې وایي تعداد نه یا تین بدل شي رانه نو خیر دی شه بدل شي تین ارتیکل اکثر بدل شي کنه او تعداد موږ زیات تعداد کی وای جی ٹھیک شو جی شرط تاسو جواب درکو دوستانو چې کم پیغام د نن د ورځې دی او ما تاسو حضور کې وړاندې کوم اصل کې عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ په شخصیت باندې کومه خبره ترې زکوما نو ما په ذهن کې ډېرې داس خبرې دي نو خبره ټول خو نشم بیانول خو البته غا احساسات زما په بدن باندې خامخا اثر کوي چې کوم عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ د عظمت خبرې دي د شان او د شوکت خبرې دي خو صرف دومره بوایم چې کچره عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ زمونږ د پاره ویني توي کړي دي دین د اسلام د پاره ویني توي کړي په کار د دوستانو زمونږ سمره کتون کړي کا په زرګونو کې کا په لکونو کې دي کا په نږدې دی او کلری دی سوک سوک چې زما आवाज په دغه سکرین باندې اوري او زما هغه خويندې چې بیا سباله یا لګروستو په یوټیوب باندې زمونږه په نور په جاپان کې په یو کې کې او دارنګې پا
په سویډن کې او مختلف اسلامی ممالکو کې او په غیر اسلامی ممالکو کې د زموږ دا پروګرام په یوټیوب باندې بیا کتل کېږي، ځکه چې ماته د هغې علم ضرور شته، معلومات چې څوک څوک یې ګوري، کم کم ځای کې کتل کېږي. که څوک په یوټیوب باندې ګوري نو هغوی ته هم دا پیغام دی، که څوک اوس لایف ګوري هغوی ته هم دا پیغام دی چې نن به انشاءالله که نن تاسو د مازیګر مونځ نه وړاندې کوئ او که د ماښام مونځ نه بعدې کوئ، که د ماخوستن مونځ نه مخکې وروستو کوئ، دوه رکعته نن به ضرور د عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ د ایصال ثواب دپاره تاسو کوئ چې د هغوی مبارک پسې ثواب ورسولی شي او د هغوی روح مبارک د موږ ستاسو نه خوشحاله شي. زموږ څومره کتونکو دی گزارش کوم چې عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ زموږ د خاطره او د دین د اسلام د خاطره د وینې قربانی ورکړې ده، جامع شهادت یې نوش کړی دی او الله پاک له ډېره لوړه لویه مرتبه ورکړې ده. پکار ده چې هغوی د روح د خوشحالۍ دپاره ایصال ثواب دپاره موږ ستاسو نن اهتمام وکړو. کم از کم دوه رکعته نفل که چا صدقه وغیره وس کېږي ټیک ده کنی، دوه رکعته نفل ضرور موږ وکړو. که کوم چانه نفل مخکې وروستو شي سبایم کولی شي، وکنی یو ځل الحمد او درې ځلې صورت اخلاص قل والله احد شریف تاسو ووایې، اوس هم دا خو تاسو ویلی شي یو ځل الحمد او درې ځلې قل هو او د عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ پسې تاسو وبخئ. او بیا پکې دا دوام ضرور وکړي چې الله دغې نفلونو په خاطر باندې عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ روح خوشحاله کړي، خو لیکن د هغوی په خاطر باندې ملک کشمیر او مقبوضه کشمیر کې یا الله د امن و امان او د خوشحالۍ او د آزادۍ فضا قائم دایم کړي. د ملک کشمیر د پاره به هم ضرور تاسو دعا کوئ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی سو کم زینا. وعلیکم السلام و رحمت اللہ و برکاتہ. ٹی وی آواز بند کیجی. پشاور میں سوک جی، ٹی وی آواز بند کے جناب. ہیلو خجی، نو دا یو پیغام او دا پیغام په اخر اخره کې یو خبر به بل ز وړاندې کوم. نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک د عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ سره څومره زیاته مینه وا. عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ یو ورځ خفاو او ژړای کوله، پریشان و. نبی پاک صلی الله علیه وسلم ورته ارشاد فرمایل، عثمان ولې خفای ولې ژاړې؟ عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ ورته ارشاد فرمایي، یا رسول الله صلی الله علیه وسلم، ستاسو لور چې کومه ما سره په نکاح کې وه، حضرت رقیہ رضی الله تعالی عنہ هغه وفات شوه، نو مخکې ما سره یو ډیر غټ نسبت و چې نبی پاک صلی الله علیه وسلم زما سخر دی او زه د نبی پاک صلی الله علیه وسلم زوم یم. زه ستاسو د سخروالی او زه د ما د زوموالی چې کوم نسبت و، یا رسول الله صلی الله علیه وسلم هغې نه محرومه پاتې شوم. ما خو ډیر سبوی خو لیکن د اعزاز د پاره، د کرامت د پاره، د عزت د پاره، خو چې کم د عزت زما په زړه کې ډیر را قریب و چې تاسو زما سخر یې، نو تاسو یا رسول الله صلی الله علیه وسلم ستاسو لور وفات شوه، نو هغه نسبت زمانه چې دا کټ شو. نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک ورته ارشاد فرمایلو چې عثمان غنی دا مخامخ ماته جبریل السلام ولاړ دی او الله پاک را لېږلې. جبریل السلام فرمایي چې الله پاک فرمایي چې اے د الله رسوله، د ستاسو چې کومه بل لور ده ام کلثوم رضی الله تعالی عنها، هغه عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ له په نکاح کې ورکا. تاسو اندازه ولګوئ چې خدای پاک پیغام راولېږلو چې یا اے د زما د رسوله، اے د الله رسوله، د خپل لور رقیہ نه بعد ام کلثوم رضی الله تعالی عنها عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ له په نکاح کې ورکا. بیا نکاح کې ورکړه و نبی پاک صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایل چې کچره یو روایت کې څلوېخت راغلی، بل روایت کې سل راغلی. نبی پاک فرمایي چې کچره زما سل لورګانې وای، هغه سل وال لورګانې به تاله په نکاح کې درکړو. یو به مړه کېدی ما او بله درکړه، یو به مړه کېدی ما او بله درکړه. نبی پاک فرمایي کچره زما سل لورګانې وای، ما به په سل په سل لورګانې عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ له په نکاح کې ورکړی وای. دا هغه هستی ده چې هغې ته زون نورین رضی الله تعالی عنہ ویلی شي. رب العالمین زموږ ستاسو دا ویل، دا اوریدل، دا لیدل چې څومره ثواب مرتب دی په دې باندې د الله په حضور کې، دغه ټول ثوابونه د الله پاک عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ روح مبارک ته ورورسول کی. د مخلو د مینه په دوباره راسو.
السلام علیکم ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ یو زل بیا پروگرام کے ہر کلے آسٹری میں شیو دوستانو تاسو سکرین باندې کم نمبر وینې د کال کولو هغه تاسو کال کولی شئ واتس اپ نمبر وینې هم تاسو رابطه کولی شئ د میسج په لارې باندې مونږ سره اسما د پیښور نوایي چې زما د مور شوګرم دی او بدن کې دردونه وي زمونږ د والدې صاحبې سره سره الله پاک د ستاسو له هم صحت کامله د ستاسو والدې له زمونږ څومره کتونکي دي کورونو کې دي هسپتالونو کې الله پاک د ټول له صحت کامله عجله ورکړي د هغې د پاره وظیفه یو خو د سورت بقره اخیری چې کم آیاتونه دي ما خوستن موز نه بعد تلاوت شروع کی آمن الرسول بما انزل الیه دا آیاتونه مبارک د ما خوستن موز نه بعد تلاوت کی پابندی سره دی د اجر ثواب سره سره چې کوم علما دي مشایخ دي هغوی نور هم ډیر زیات برکات لیکي د سورت بقره اخیری کم آیاتونه دي دا د ماخوستن مز نه بعد یو ځل تلاوت کولی شي دوه ځلې درې ځلې څو ځلې تلاوت کولی شي په هغې باندې اوبه ځان له دم کړي هغې باندې ځان بدن دمولی شي انشاءالله ورځې د بدونو بدن دردونه او دا تکلیف چې دا به الله پاک ختم کړي پاتې شو ستاسو د جاب او د روزګار او د کار دپاره تاسو په خپل باندې د هر مز نه بعد یو څلوېښت ځلې لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين هر مز نه بعد یو څلوېښت ځلې دا وظیفه کوي ورسره درې سوه ځلې روزانه یا کریمو یا وکیلو یا کریمو یا وکیلو وظیفه تاسو کوئ او پاتې شو دریم نمبر د ستاسو چې کومه پوښتنه ده چې کم تعداد د وظایفو زیات شي نو څه پروا کوي که نه کوي یا څه وخت بدل شي په وظایفو کې دا چې کم تعداد د اسلافو نه د مشایخو نه د اولیاء کرامو نه کم تعداد منقول وي چې دومره دومره وویلی شي که هغې نه زیات وویلی شي څه پروا پکې نشته که کم وویلی شو هم په هغې کې څه نقصان نشته څه ګناه پکې نشته څه زورنه پکې نشته خو که چېرې زیات ویلی شو نو الله پاک چې کوم څومره ذکر دی ذکر کثیر ورته ویلی شي نو الله پاک حکم د ذکر کثیر کړی څومره زیات ویلی شي نو دا دومره کم دی نو که چېرې په تعداد کې څوک ایک سو اکیس بار څه وظیفه وي څه درې سوه دیارلس ځلې وي زیات ویلی شي نو پروا پکې نشته دی یا کم وخت تاسو سهار مونځ وي ماسپخین هم وویله وظیفه ماسپخین واله وي مازیګر هم وویله ماخوستن واله وي سهار هم وویله هیڅ پروا پکې نشته او تقریبا سمر وظایف په دې پروګرام کې تاسو ته ملاویږي د دوه درې قسمه وظایفو نه علاوه تقریبا چې زه سمره وظایف تاسو ته عرض کومه نو په دې کې زه وخت نه مقرر کومه ځکه چې الله ذکر دی او هر وخت جایز دی نو چې کم وخت تاسو ته موقع ملاویږي په کم وخت کې تاسو ته وویلی شي په دې وخت باندې که په بل وخت باندې وویلی شي څه پروا پکې نشته دی السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کم زینا الله جی خیر دی جی خیر جی الله کرم دے ساسو دعا سو کم زینا جا چگدریلا خبر کوم علی خبر کوم سو کو علی خبر کوم چگدریلا خجی علی بھائی سنگے خیر دی جی تاس خیر جی شکر دے سبل بغواڑے جی جمو مے کور کی بیماری دا جی او یو زمے دا غا روٹی نفری روٹیو روټۍ ولې نه خوري څومره عمر یې دی یاره جی بارہ سال تیرہ سال گئی جی بالکل یې خوري نه که لږه خوري نه دس لږه خوري جی ښه جی او په کور کښې راته بیماری نه جی او کور والا مې هم بیماره ده او زه هم بیمار یم جی او ډېر وخت وشو چې بیماري هغه ډېره زیاته ده الله پاک د ټولو مریضانو له صحت ورکړي ټیک ته جی نور څه ویل غواړي علی صاحب ډېره مهرباني زه تاسو سره خبرې کوم مونږ سره په لاین باندې یو بل کالر دی السلام علیکم وعلیکم السلام جی څوک کم ځای نه زه د فهد مور خبرې کوم د پېښور نه سعد که فهد جی د فهد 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 جی جی فهد څه ته وایي فهد مورې فهد فهد وانه خو مله پته نشته بیا ښه جی فهد خو زمري ته وایي او جی او څومره عمر دی فهد اتو میاشتو اتو میاشتو جی دا نوم ولا بدل کړې چې بیا غټ شي بیا به پکې خامخا د شعر والا عادت به پکې وینو
سنم سکی جی دنو تاس رات میں مخی پلار سنم دے سکندر سکندر جی خجی نو اغی باندے محمد عثمان سوکشتا تاسو جی عثمان میرار دے خجی اور ابو بکر سوکشتا ابو بکر میرور دے رور دے خجی اور ابو حریرہ سوکشتا نادانم نشتا بس محمد ابو حریرہ ٹھیک دا کنا دا فہد نم تل رے کے خجو او سویل غواڑے دا ابو حریرہ مور سویل غواڑے دا زمان دا خاون کار دے بلکل بس دی او کار سر نیس بلکلی کار نیش تری دا کاری نیشتا خواند کار خوشتا دکان نیشتا دردی توب دکان بی جی او کار والا نرازی سم دیر مدواری دیر وقت بی کار نیشتا و کار نیشتا دی جی او دمال آوادی تی دوان داری زیادتر وقت بیماران بی خیجی اگوی سنو مندی دا یو کو فهد دیلک دیو دا بلی جنی دا هنسا هنسا دا هنسا مر وقت بیماری دا دو کال دا خو بسن دست بیماری و بیماری خیجی ٹھیک دا جی بس تاسو لا وظیفہ در کومہ ٹھیک تا بس دا فہد نوم ابو حریرہ شو ٹھیک تا ٹھیک دا جی خجی رب شو نوروز پی خور نوائی چھے زما دا کور ودانی دا خوب لی دلیو چھے او ماروی تاویگی را تاویگی او غائبانہ آوازو شی چھے دا ستا لال دے یعنی ہیرا دا ستا دا پارا قیمتی کانے لال سے طویلش اور اس درد انا دا بدا تا لگ روز تو ملاوی گی ظاہر باندے دا خوب مقصد دا دے چھے کچری تاسو سا کرائسس کے روانے یا لگ سا تکلیف وی در تا یا دا چا دا وجہ نا در تا تکلیف وی اور تاسو پاگی بانے صبر رکو نو خدے پاک بدر تا خب بدل در کئی خنتی جب در کئی کچری چا زیادہ ام برداشت کو یا تاسو پوئے گے چھے پا کور کے یا پا محلہ کے یا پا خپل و خپلوانو کے یا پا چم گاون کے سو کم اس تاسو دا چانا تنگ ہے تاسو نو پاگی باندے صبر پا بدلہ کے با اللہ پاک تاسو لا دیر خیر اور برکت در کئی در لا انشاءاللہ علی چک درے نوائی چے کور کے بیماریانی دی یو خبر ادا کئی اللہ پاک دا صحت در کی در لکا پا مونگ پا دعا باندے کی گی اللہ پاک دستا سولا زمونگ دو والدے صاحب سرا صحت در کی تاسو با کور کے چکم تاسو یہ تاسو کور ودانا دا یا نور کور کے سوک دا وظیفہ دا ہر مزنبا دا گیارہ گیارہ مرتبہ دا اول با سورت فاتحہ گیارہ بارو ہے الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم ترم ولد والین آمین پورے بیا با گیارہ مرتبہ درود شریف ہوئے اور بیا با گیارہ مرتبہ صورت اخلاص ہر مزنبات دا عمل تاسو جاری ساتے کم کور کے چھ دیری بیماریانے بھی کوری دا بیماریانو نخالی کی گی نوزگاری گی اور یو پسی بل بیمار اور بل پسی بل بیمار اور دو بیماران پراتا ادرے نو اگوی دا پارا طریقہ دادا چھے اگوی دا ہر مزنباد سورت فاتحہ گیارہ مرتبہ بیا مینس کے آگے پسی گیارہ مرتبہ درود شریف چھے کم درود شریف ہم تاسو ویلے چھے اور آگے نا بعد سورت اخلاص قلو اللہ وحد دا یو عمل دے تاسو جاری و ساتھ انشاءاللہ اور پو بم پا دم اولے چھے چھا او نم ویلے دا وظیفہ اور تاسو با پا دم کے آگوی تیم تاسو ورکولے چھے اور دا دین علاوہ دستاسو زوی روٹے نخوری آگے دا پارم یو وظیفہ دا رکو موڑشان دا مخلو دا مینا بعد دوبارہ رازو السلام علیکم ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہم ستاسو میسیجز ہم را روان دی تاسو سرم خبر طریقو خو زمون سر چکم کالرز دی اغی سر فیلحال خبری کو مون سر چی علی چک درے نکم سوال راولی گلو دا یو بیماری پا حوالی سر او دویم نمبر دا چی زمازوی بلکل روٹے نخوری غالباً پرون ہم دا سی زمون گا یو خورکے کال کردے و زما یا سوکوس سڑے و چی زما لور خوراک نکی نو ما گزارش کرے و چی کم کس خوراک نکی او کم کی اگوی دا گیارہ مرتبہ دا خوراک نوڑان دے چی کم سیز خوری
اغینا وڑان دی دا 11 مرتبہ سورۃ فاتحہ تلاوت کی کبیا کم خوری او کا زیات خوری دا بدن دا پارا اللہ پاک کافی کی او چ لگ خوری او بار بار پدی باند دم کریشی نو ہاضمہ بے خپل روان شی او انشاءاللہ خوراک بو زیات کی سورۃ فاتحہ نہ مراد الحمدللہ رب العالمین تر ولد والین امین پوری دین علاوہ زمون سرا ابو ہریرہ مور چې زوی نوم فهد او نوم ورته بدل کړی شو امید لرو چې محمد ابو هريره مروای چې خاوند دکان من چل نه چلیږي خاوند ته وای چې کلم دکان ته لاړ شي نو التبه په دکان کې یو ځل سورۃ یاسین نه آغاز کړي لبا مشین د جامونه تاوي سو پورې چې هغه دکان کې سورۃ یاسین تلاوت نوي کړي کم دکان کې د سورۃ یاسین کېږي او اگی دکان کې دا سورۃ یاسین آغاز کیږي او اکثر دا یو گزارش وکم اکثر جسمره هم زمالی دلی دی چرته تلېما نو دکانونو کې ټیپ وی غانه بجانه پکې ضرور وی بس درځي ته روان یو ماحول هم پکې غذا چې کومه دا د روح والا چې خلک ورته د روح غذا وای اغم پکې روانه اگر چې د خلک خبره 100% غلطه ده نو د دغه سیزن پکې اجتناب وشي اللہ پاک پر رزق کی بیا برکت اچھی نو لہذا سورۃ یاسین دا آغاز دا دکان دا کلاوی دو نا سورۃ یاسین نا کی اللہ پاک با گاک برابر کی دکان لبی خلق راضی اور دا دین علاوہ دا خاون تو اچھی اہوی یا حنانو یا منانو نارملی درے سوزل دا ہم تلاوت کی یا حنانو یا منانو یا حنانو یا منانو ابو هريرم بیمار وی هنسم اکثر بیمار وی دیده پاره تاسو سما وظیفه گزارش کړه یوزل الحمد 11 بار الحمد بیا 11 بار درود شریف یا 11 بار سورۃ اخلاص نو د تاسو وای ان شاء الله رز الله پاک به رحم فرمای تاسو کالز بم راضی او کالز دراتلو پورې میسجز به واخلو مون سره یو ملګری نیکمل د دیر نوای چې قرضونو د پاره وظیفه راکې د قرضونو د پاره وظیفه خو ډېر زیاتې ما گزارش کړې مې خو تاسو د پاره هر مزد نه بعد 41 مرتبه سورته اذا جاء نصر الله والفتح سورته نصر چې کوم دی 41 مرتبه هر منځ پسې کبه 41 مرتبه موکه نوي کم از کم 11 مرتبه هر مزد نه بعد تلاوت کوي دین علاوه زمون سره بل میسج دی وای چې مفتی صاحب زما زوی دی 32 کال شو ماسٹر یې کړی دی تر اوسه ورته نخه جاب ملاو شو او نخه رشتہ دانش یې نوم دی صدعا یا وظیفه راتو خای چې الله پاکي قسمت کلاو کی خواست کوون کې یو پلار جکم لالا کم مشرور دا میسج را کړی نو دا غی د پاره قسمتونه دی الله پاک څنګه لیکل کړی هغه دا بنده پاکي کې خیر وي خو بہرحال بیا هم دستاسو زوی د مونز پابندیو کیو د مونز پابندې سره د ماغستن مونز نه بعد د هر ماغستن مونز نه بعد د دوه رکعت صلات حاجت نفل کی او غینه بعد انا لله و انا الیه راجعون انا لله و انا الیه راجعون دا وظیفه ده 500 مرتبه کی د ماغستن مونز نه بعد دوه رکعت نفل او غینه بعد انا لله و انا الیه راجعون 1500 زری ډیر په اسانه طریقې باندې کی غینه بعد دعا کوي الله پاک به د جواب او د روزګار او د رشتي دواړه کار برابر کی خو خپل باندې به کی تاسو ورته کول شي خو تاسو بچي به هم دا وظیفه ضرور کوي دین ای لوز مون سره چې کوم بل سوال دی د کوهات نه عائشہ وای زما رزلټ روان دی دعا مو کوي او سو وظیفه مرکه الله پاک زموږ استاد ټول دواړو جهانو امتحاناتو کې کامیاب او کامران کی د دې لپاره تاسو وظیفه ځان سره نوٹ کړئ او کچری تاسو ځان سره نوٹ نکړې شو غنټنی مباد به زموږ دا پروګرام په یوټیوب باندې وی تاسو دوباره کته شي یا بدیع العجائب بالخير یا بدیع العجائب بالخير دا به تاسو روزانه یو ویزل وای 21 بار به تاسو د تلاوت کې زیات نه زده هم تاسو ویل شي خاص کر په ورځ باندې کوم ورځ باندې رزلټ وینو رزلټ کته نه وړاندې به تاسو دا یا بدیع العجائب بالخير یا بدیع وظیفه به تاسو خامخا کوي دینا علاوه زمون سره وای چې ز کشماله نوم سه معنی دا اول خو سلام کیجی کاری سب السلام علیکم وعلیکم السلام
تاسو زما د لور کشماله کشماله نیم دی دی نیم څه مطلب دی جواب ضرور راکئ کشماله غالبا چې دا د اردو لفظ دی کشماله او ویل کیږي چې کشماله ګلدستې ته ویلی شي د ګلونو چې کومه ګلدسته وي مختلف قسمه ګلونه پکې پراته وي نو هغې ته کشماله ویلی شي دې نه علاوه زموږ سره چې کوم بل سوال دی او میسج دی مسکان د سواد نه ماشومان مې نشته مونږ لا څه وظیفه راکوي ډېره مننه به وي الله پاک د ستاسو صالح نارینه او یا زنانه اولاد خو چې صالح وي الله پاک د ستاسو نصیب کی تاسو به داسې وکړئ چې روزانه سورة الانبیاء سورة الانبیاء آیت نمبر 89 یعنی 89 سورة الانبیاء آیت نمبر 89 د آیات به تاسو هر مزنبات یو سل یو ویزل وای خاص کر د ماخستن مزنبات په پابندۍ سره او نور منځونو کې هم تاسو تلاوت کولی شئ رب لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین رب لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین یو سل یو ویزل د هر مزنبات او خاص کر ماخستن مزنبات ډیر په پابندۍ سره دین علاوه وسو زلې یا وارثو یا وارثو یا وارثو دا وظیفه به تاسو کوي یا وارثو الله پاک دا سره زمونږ دعاګانې قبول منظور فرمایم بل میسج دا راځي چې د بهر ملک کار د پاره څه وظیفه راکوي ډیر وخت وشو چې میسج مینځ کې راځي نو ډیر وخت وشو چې قسمت مبین دی نوم خو نه ذکر کړی خو بار ملک د پاره او انسان کوشش کوي ضرور وشي خبره نه ده خو لیکن د چې کوم ملک پاکستان دی په دې کې ډېر زیات کوشش کول پکار دي سو وخته پورې بار ملک انسان نه وي تللی نو په دې ملک پاکستان کې هم خپله حصہ چول پکار دي دې لپاره تاسو رب انی مغلوب فانتصر رب انی مغلوب فانتصر رب انی مغلوب فانتصر دا وظیفه تاسو به درې سوه دیارلس ځلې د آیات مبارک دغه حصہ تاسو تلاوت کوئ دې نه علاوه زموږ سره بل زموږ ملګری وایي چې سلام مفتی صاحب زه د ابو بکر مور یم ستا پروګرام ډیر په مینه ګورم زما عمر 68 سال دی د ځوانۍ نه مې سر خوږیږي ډیر سخت ما ته دعا او وظیفه وخای د ابو بکر مور یم خجی روب کلینا د ابو بکر مور الله پاک د ستاسو له صحت درکې او ډیر زیات اسانه وظیفه ده د سر درد لپاره تاسو به سر باندې لاس کدی او هغې نه بعد به تاسو 21 مرتبه یا غنیو یا حفیظو یا غنیو یا حفیظو یا غنیو یا حفیظو دا وظیفه تاسو کوئ الله پاک به صحت درکې دین علاوه زما سره چې کوم میسیجونه دي په هغې کې بل میسیج دا دی چې سلام کاری صاحب څنګه استاسو الحمدلله زه د نسیم الحق مور یم الله تعالی د استاسو لا ډیر ژوند درکی سره د ایمان سره صحت امین کله چې زه استاسو پروګرام ګورم نو زما په زړه کې د خوشحالي راځي زما زوی هم د استاسو په شان جوړ شي په ما خوب کې رسول پاک صلی الله علیه و آله وسلم لیدلې او چې څوک وایي چې رسول پاک صلی الله علیه وسلم د محفل ترازی خو هغوی زمون هغې ته رانشي خو د سړو هغې ته لاړ شي زما سره داس اوږد میسج لیکلی چې په محفل کې وي او خلک نو ټول خو مقصد دا دی چې نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک باندې درود شریف ډېر وایي یو او دویم نمبر د پردی اهتمام چې څومره کیږي زنانه کچرې د نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک دیدار غوښتل غواړي نبی پاک صلی الله علیه وسلم په پرده باندې ډیر زیات خوشحالیږي کمی زنانه چې درود شریف ډیر وایي او پرده کوي دغه زنانه ته ضرور نبی پاک صلی الله علیه و سلم دیدار پر انوار نصیب کیږي ډیر ښه خوب دی خورکه د ابوبکر مور دا نسیم الحق مور الله پاک دستاسو ډیر خیرونه او برکتونه نور هم نصیب کی د خوش قسمتۍ لار د کولاوېدو علامت ته الله پاک دستاسو سره زمونږه د نیکانو پاکانو پیغمبرانو خاص کر د امام الانبیاء صلی الله علیه وسلم مبارک دیدار بار بار نصیب فرمای دین علاوه زما یو بل میسج دی یو اخیری میسج به واخلو زما یو ورور دی او خبرې نشي کولی دی د پارسه وظیفه راکې
دي لپاره تاسو کم آیات مبارک ته رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي غالبا سوره طه د شپاړسمه ولسمه سپاره کې راضي سوره طه رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي دا آیات مبارک تاسو تلاوت کولی شئ که بچي تلاوت کولی شئ هم ډیره خدا او کني تاسو ورته تلاوت کولی شئ هر مزنه بعد 11 مرتبه د خپل وایو ک تاسو ورته وای نو روزانه د آیاتونه یوې ځلې وای ورته پاغي باندې چوف کوي سو الله پور کوي الله پاک زموږ تاسو د دنیا او د آخرت خوشاله نصیب فرمایي د پروګرام اختتام په امید دعا سره وګچي یا رب العالمین نن د کمه هسته د شهادت ورځ ده داغی شهادت مبارک په خپل لوی جناب کې قبول و منظور فرمایو قبول به وي ان شاء الله الله پاک دا غوی د شهادت په توفیل باندې مونږ هم مرګ د شهادت نصیب فرمایي او الله پاک دا غوی د حیا په خاطر زمونږ حیا نصیب کی الله پاک دا غوی د عمل په توفیق برکت باندې زمونږ نیک عمل نصیب کی الله پاک دا غوی د سخاوت په خاطر باندې زمونږ سخاوت نصیب کی الله پاک دا غوی د عظمت او د شان او د قبولیت په خاطر باندې زمونږ شان عظمت او قبولیت نصیب فرمایي الله پاک د مونږ د نیکانو پاکانو خلکو سره په دنیا کې میوزه کی په قبر کې میوزه کی او په آخرت کې میوزه کی او د ملک کشمیر الله پاک پاکه خاورا دغه نجس او پلیت خلکو نه پاکه کی او ملک کشمیر الله پاک مقبوضه کشمیر په آزاد کشمیر باندې بدل کی او الله پاک دی پاکستان یو خيستا او لویه برخه وګرځول کی واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین